که تر دې دمه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نور سره شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او نظرونه د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. راوند اپ فنکشن باندې کار وکړو. اوس راځم راوند ډاون فنکشن باندې کار کوم چې راوند ډاون فنکشن باندې کار کوم. راوند ډاون مثال ورسوتم چې مساوي راوند ډاون فنکشن د دې باندې ډبل کلیک کوم. دا ورته نیسم او قوس باندې ورته چې راوند ډاون مثال ته اشاریه سوخانه اشاریه ورته چې صفر راوند ډاون مثال د اس اشاریه ته ګوري نه. مثال چې څوم اشاریه ولري مثال هغه لري کې ګورل تاسو ګوري په دې شکل سره دیرش شل یا ولس ده. که زه راشم ورته چې مساوي راوند ډاون مثال ورته چې راوند ډاون او د دې مثال یو ورته چې یو خانه اشاریه راته راوله. مثال اوس ګوره مثال د دې نه اخوات ارخوات چې څوی ګوره دا صفر دایته نه لري ک او دا راوند اپ نه ګوره د دې نه مخکې صفر صفر او مثال دا لري کړه دی خو د اشاریه ته نه لري کړه ګوره یو خانه اشاریه پرې خو دا راوند ډاون فنکشن موږ دا کولای شو چې نست په شکل وکړو. لکه زه دلته راځم ورته چې مساوي دا ویلو ضرب نه. که دلته وګورئ دلته د دې اشاریه رااله. که زه د دې اشاریه او زیاته کوم مثال چې د دې اشاریه زیات شي لکه دومره په دې شکل سره موږ په دې نست په دې کې هم موږ دا کارولای شو. اوس وایم چې راوند یا راوند اپ اریو چې کاروي مثال قوس شروع قوس دلته ورته چې کاما یو خانه اشاریه راته خو انټر مثال تاسو کولای شئ چې نست فنکشن په شکل هم دا وکاروي چې مثال دا د دې راوند دغه شو د دې فنکشن تاسو مثال په دې باندې کار وکړه. دا قوس کې نیسم دلته دا هم قوس کې نیسم او انټر کوم. مثال وګورئ دا مثال اشاریه چې څومره تاسو ورته ویلې ده یو خانه اشاریه مثال په دې کې راولي. تاسو نست فنکشن په شکل باندې هم تاسو دا کارولای شئ. لکه په یو فنکشن په داخل کې دا مثال یو ټوټل تاسو راوباسي یا دا ضرب کوي بیا مثال نست په شکل هم دا تاسو کارولای شئ. دا راوند اپ راوند ډاون فنکشن. مننه چې تر دې دمه زما سره وي. یو کمنټ چې تاسو خوښ شوی وي او یا تاسو په دې ویډیو کې نوې زده کړې وي د کمنټس په برخه کې ولیکئ. دا ویډیو د نورو زده کوونکو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم ترې استفاده وکړي. ستاسو نظرونه شریکول او فعاله ونډه ماته انرژي راکوي چې تر څو دغه کورس ژر او په سمه توګه بشپړ کړم. نو ستاسو څخه هیله کوم چې خپل نظرونه یا وړاندیزونه زما سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ.